kitabuna da akal o zamine zamzamir kitabuna da akal o zamine zamzamir kitabuna da jwandar anagano kafirin kitabuna o da kreki o da bogos da anata nete zaki da kreki o da bogos da anata nete zaki da sandari di nagmedi taranidi kitabuna o nazar da usna wadi te imana da wadan wadi نظر دا حسن غواړي چې معنی دا وطن غواړي راغونډې زمانه کې زمانې دي کتابونه او ړانده د رسولو په ټکر پورې لګیا دي ړانده د رسولو په ټکر پورې لګیا دي یې شکر هغې پاکې آینې دي کتابونه او د مرګ او د جمود ډلې دا نه وي نړندې دي د مرګ او د جمود ډلې دا نه وي نړندې دي د ژوند سره دا څومره یارانې دي کتابونه زدین الوی عزت دا کائنات پجون کی نشتا زدین الوی عزت دا کائنات پجون کی نشتا عدم تا دا خالق تا لاس تو پیدی کتابونا زدین الوی عزت دا کائنات پجون کی نشتا عدم تا دا خالق تا لاس تو پیدی کتابونا او هم دا تصویر نمو دا فکر سرمایه دا هم دا تصویر نمو دا فکر سرمایه دا زمونگ احساسات زمونگ جذبی دی کتابونا او پدې مطلبي دور کې دې دومره به حصې کې پدې مطلبي دور کې دې دومره به حصې کې کتاب ته به څه سم شو چې سیرې دې کتابونه پدې مطلبي دور کې دې دومره به حصې کې کتاب ته به څه سم شو چې سیرې دې کتابونه ډېرون شعور په چرته د اخلاص سجدو نه کړ ډېرون شعور په چرته د اخلاص سجدو نه کړ قسم دې وړې دلې نو سړي دې کتاب ډېرون شعور په چرته د اخلاص سجدو نه کړ قسم دې وړې دلې نو سړي دې کتابونه زمينه او د امن سرباداش پر دې کتابه زمینی او دامن سر بالاش پڑھ دی کتابا کچھلی تا تذکرن پا دی دی کتابونا او دا یو بلن بغیر دا وجود سمانا نشتا دا یو بلن بغیر دا وجود سمانا نشتا بنیان لکا غروب دی او نکتے دی کتابونا دا یو بلن بغیر دا وجود سمانا نشتا بنیان لکا غروب دی او نکتے دی کتابونا او مطلب چې دلوه د کلم د محبت خواږه پکې دي دلوه د کلم د محبت خواږه پکې دي رضا د هر سړي در رضا دی کتابونه